نهم سپارہ نهم رکو سورہ آراف نلسم رکو بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الذین اتخذوا العجل بے شک آغا خلق چاچا سخیونی سلو سینالوهم غضب من ربهم وذلہ زرد چھ دوی باندے دوی تراور سید رب غضب او ذلت فی الحیات الدنیا دنیا پجند کے وکذالک او دکشان نجزی المفترین مونگا بہتان تڑن کو تا بدل ورکو والذین خلق عملوا السیئات چھ عملون ایزا بدکڑو کڑ ثم تابو من بعدها بیا دین رست توبہ وباسل و آمنو او ایمان راوڑلو ان ربک بے شک رب دستا من بعدها دین رست لغفور الرحیم ضرور رحم کون کے مہربان دے ولما سکت عن موسیٰ الغضب ہر کلچ موسیٰ علیہ السلام غصہ ودرد اخذ الالواح دے تورات تختے اچت اکڑے وفی نسختها او دے تورات پر تحریرونو کی ہدن ہدایت و رحمتن و رحمت للذین او خلق لرهم لربهم یرحبون کم خلق چخبل رب نیری واختار موسیٰ قومه 70 رجلا لمیقاتنا موسیٰ لخپل قوم نا اویا سڑی زمونږ وعدې د پاره خوښ کړل فلما اخذتهم الرجفة هر کله چې دا اویا واړه زلزلې ونیسل قال ربي لو شئت اهلكتهم من قبل موسی علیہ السلام عرض کو اے رب زما کتا خوښ وی دینه مخکې بتا دی قتل کړي و ایایا او خاص کر او زبد هم هلاک کړم اتهلكنا بما فعل السفهاء منا آیات مونږه کې هلاک کوي هغه چې زمونږ بیوقوفانو دا کار وکړو ان هي دانه دی الا فتنتک مگر ستاسو طرف ازما کول دي تذل بها من تشاء تو گمراہ کوي په دې سره جسد څوک ته چې خوښ شي و تهدی من تشاء هدایت ورکوي څوک ته چې خوښ شي انت ولینا ته زمونږ مولا فغفر لنا ته مونږ ته بخښنه وکړه ورحمنا ته مونږ باندې رحم وکړه وانت خیر الغافرین او ته لواړو بهتر بخښونکی واکتب لنا ته ولیکې مونږ دپاره فی هذه الحیات الدنیا د دې دنیا په ژوند کې حسنه ښېګړه وفي الآخرة او په آخرت کې هم ان هدنا الیک بېشکه مونږ تا طرف ته ګرځېدونکي یو قال عذابی اصیب به من اشاء الله ورته فرمایل زما عذاب ما چې چاته خوښ شي وررسي ورحمتي وسعت كل شيء او زما رحمت هر یو شي ته رسېدلی دی فساكتبها للذين يتقون ان قریب دے مونږ به ولیکو او خلکو دپاره خپل نعمتونه چې څوک پرهیزګاره دي ویؤتون الزکات او زکات ورکوي والذین خلق هم بآیاتنا یؤمنون چې زمونږ په آیتونو باندې ایمان لري الذین هغه خلق یتبعون الرسول النبی الامی چې تابعداري یې وکړله غیب خیون کی او بے سبق ویون کی الذي اغا یجدونه چې دوی ګوري کتابا مکتوبا لیکلی شوی عندهم دوی خواته په تورات کې والانجیل او په انجیل کې یامرهم بالمعروف دوی ته حکم کوي د ښېګړې وینهاهم عن المنکر او دوی له بدو نه منع کوي ویحل لهم الطیبات او دوی ته ګرځوي حلال شیزونه دوی دپاره پاک شیزونه حلال ګرځوي ویحرم علیهم الخبائث او حرام ګرځوي ګند شیزونه په دوی باندې ویدعو عنهم اثرهم او دوی نه د دوی بوج لرې کوي والاغلال التي كانت علیهم او د دوی هغه مریو پندې چې د دوی په مریو کې نښتې وې فالذین خلق آمنوا به چاچ ایمان راوړو په دې رسول باندې وعزروه او تعظیم وکړو ونصروه او د مدد وکړلو واتبعوا نور الذي او تابعداري وکړه د نور انزل ما هو چې موږ د طرف ته نازل کړی اولئک هم المفلحون دک خلق با مراد شو